ریڈی را سره ولار دي او ورځ په ځان یو کړی ده
او ان شاء الله دا سوس سهلا پدا کړې خپل دا سو غاړي مبارک دی در ویا د نن کونسل عمر وې ما چې تاسو په چرې د نن کونسل سره وې وړا او تا د پد کار کول پتاو لګي کار کول دلته څومره کار دلته کې د پی ڈی آئی تنظیمونو دا غي صرف یو د نن کونسل صدر پاتې بقایا دا ټول ممبران ڈسٹرکٹ ممبران او تحصیل ممبران کی کمی دا ټول خاندانونه هم سره په دې کې شامل شو نو دلته خو واضح خبره چې پی ڈی آئی خو د دې نه پاتې او الیکشن د ګټې په لحاظ سره د ګټې په لحاظ سره دا د حیدر خان خپل یونین کوټې دا منشور دي چې دا انتخابات په شیدو 2018 نو کوم مشران دي خاص کار حیدر خان کوم لپاره دا اعلان کړی دی چې نوی ټول لپاره چې کوم دی د هغې لپاره نوکری شوي د هغې لپاره چې کوم دی قرضې شوي بغیر څه قرضې شوي او داسې چې کوم دی نو نور هم غټ اعلانونه کړي دي یونیورسٹی ون ڈسٹرکٹ ون یونیورسٹی ان شاء الله تعالی چې د 2018 الیکشن کې موږ څنګه ګټونکي لاړ شو ان شاء الله چې دا هر څه د پوره خپل مستقبل مردان تاریخ کی بیان